سلامونه او نیکی هیلې مو ومنئ. خوشحاله یو چې د خونکار ناول د نوې او دریمې برخې په وړاندې کولو سره زه حمیدي او ارمان ستاسو په درانه چوپړ کې یو. درنو اوریدونکو، د خپرونې د تیرې برخې په وروستیو کې مو د ناول کیسه تر دې ځایه را رسولې وه چې غوث الدین پښو ته وکتل. څراغ نږدې و، ښی پایڅه یې سره ښکارېده، پر لمن یې هم څاڅکې څاڅکې وینه پرته وه. سړي لاس ور وینه تازه وه. په څا کې د جانکو چیغه تاو راتاو شوه. بتۍ! غوث الدین پر بیلر ورټیټ شو. د بتۍ سپینه رڼا پر جانکو ولګېده، پر اوږه یې ښځه پرته وه. بالی دوستانو، دا چې وړاندې به نور څه پیښ شي، راځئ د ناول نوې او دریمه برخه پیل کړو. د غوث الدین پښې مړې وې، ټول بدن یې لړزېده. شیبه وروسته یې لاس د ښځې مټ ته ورسېده. هغه یې راپورته کړه. د څراغ په رڼا کې د سرو وینو داره تر سترګو تېره شوه. څاڅکي یې پر غاړه را پرېوتل، وینه توده وه. غوټۍ د مرور ماشوم غوندې په خټو کې لغتې وهلې. ښځه یې لږ لرې پر وچه ځمکه پرېیستله. جانکو څراغ ورنږدې کړ. په غاړه کې یې زخم جوړ و، وینو نرۍ دارې وهلې. غوټۍ پر خپلې مور ور پرېوته. غوث الدین تر مټ ونیوله. د نجلۍ یوه خوا مخ او غاړه تک سره و. یو دم یې د سړي ټټر ته سوکان ونیول. پر اوږه یې خوله ور ولګوله. بوغارو یې زور ونیوه. چیغه یې کړه: ولې دې مورکۍ ووژله؟ ولې؟ د نجلۍ غږ یو دم ورو شو. ښی لاس یې د سړي په ګریوان کې بند کړ. تڼۍ یوه په بلې پسې وشکېدې. سر یې کیڼ لوري ته ړنګ شو. سترګې یې سپینې واوښتې. خوله یې څو ځله خلاصه کړه. په ټیټ او بېسیکه غږ یې وویل: ستا چامې په وینو ککړې وې، مورکۍ ته. ولوېده. سړي دواړه لاسونه ترې تاو کړل. د نجلۍ سر له ځمکې یوه لوېشت پورته پاتې شو. پیچلي ویښته یې پر خاورو پراته وو. د جانکو غږ یې واورېده: ته خونکار یې؟ غوث الدین نیغ ورته وکتل. د جانکو سترګې رډې راختلې وې. غوث الدین په لړزانده غږ وویل: نه. جانکو منډه کړه. د لوی دروازې د زنځیر کړنګ شو. له کلا ووت. چیغو یې ټول کلی په سر واخیسته: خونکار! خونکار! غوث الدین د نجلۍ تر ملا لاسونه لاندې کړل. له خاورو یې پورته کړه. په کوټه کې یې پرې باسله. شاوخوا یې سترګې واړولې. یوې خوا ته بغ بند پروت و. را وایېخسته. د باندې ووت. پر ښځې یې واچوه. شور ماشور شو. یوه ډله کلیوال کلا ته ورننوتل. له چا سره بتۍ وې، له چا سره هم بل لاټینونه. خلک تر باغبند راتاو شول. یو سپین ږیری کېناست. د باغبند یوه څنډه یې ور پورته کړه. څو تنو خپلو غوږونو ته لاسونه ونیول. توبه خدایا، توبه! یوه کلیوال د ناست سپین ږیري پر اوږه لاس کېښود. بوډا ور وکتل. کلیوال غولي ته اشاره وکړه. د سپین ږیري تر پلاستیکي چوټو ډنډ وینه راګرځېدلې وه. سړی په بیړه ولاړ شو. غوث الدین یوې خواته غلی ولاړ و. څو ځوانانو برګ برګ ورته کتل. غوث الدین څراغ ته لاس کړ. ورو روان شو. پر زینو وخوت. یوه بوډا چیغه کړه: مه یې پرېږدئ! ځوانانو منډه ور واخیسته. غوث الدین کوټې ته ننوت. دروازه یې زنځیر کړه. درب شو. له چوکاټ څخه مړه دوړه پورته شوه. دوهمې لغتې د وره زلفی والوزوله. ګر شو. د وره له سرداو څخه لوټې راولوېدې. کوټه د سوځېدلو باروتو بوی ونیوله. غوث الدین د کلاشینکوف نلۍ ټیټه کړه. زوروره چیغه یې تر خولې راووته:
ووځئ د غوا زامنو. کلیوالو منډه واخیسته، یو په زینو کې ولوېده، بل پرې وخوت، ټول لاندې کوز شول. غوث الدین په پورتنۍ زینه کې ودرېده، د څو لاسي بتیو رڼا پرې ولوېده. یوه بوډا په غرې وویل: خدای دې ښه ورځ نه درویني. بل کلیوال چیغه کړه: ته خونکار یې. غوث الدین وویل: ما دا کار نه دی کړی، تاسو. جانکو په خبره کې ور ولوېده: دروغ مه وایه، ما د غوټۍ خبرې واورېدې، ستا جامې په وینو سرې وې، ښځه دې وژلې، بیا دې ساته اچولې ده. یوه په عمر پوخ کلیوال چیغه کړه: ته ځناور یې. غوث الدین همالته په زینه کې کېناست، کلاشینکوف یې پر زنګانه کېښود، غلی شو. کلا ته څو زړې ښځې ورننوتې، دوه بغبند ته ورنږدې شوې، یوه پر زینو وخته، تو یې کړل. لاړې د غوث الدین پر کږه پوزه وڅڅېدې. بوډۍ بیرته پر زینو ښکته شوه. سړي پر خپل مخ لستوڼی تیر کړ، ولاړ شو، کوټې ته ننوت، ور یې پورې کړ، کندو ته یې اوږه ورکړه، وره ته یې ودراوه، اوږد وغځېده. کلا له شور ماشوره ډکه وه، ښځو په ژړا ښېراوې کولې. نارینه د ګور کفن او جنازې ته د خلکو د خبرولو په اړه سره غږېدل. ښه شېبه ووته، د سړي زړه طاقت ونه کړ، ولاړ شو، دریڅې ته ورغی. په کلي کې بل څراغونه ګرځېدل. زړه یې سستي وکړه، ځای پر ځای کېناست، سر یې پر زنګنو ولګاوه. یو وخت یې یخني وشوه، سترګې یې رڼې کړې، د څراغ بلته سوځېدلې وه. چرګانو نارې وهلې، غوږ یې ونیوه، د لرګو د ماتېدو غږ راته. ورو ولاړ شو، کندو یې وښویاوه، دروازه خلاصه شوه، سپي دې چاودلې وې. په دوو کوټو کې لا څراغونه بل وو. په چوتره کې سپینې نرۍ ټوټې ښکارېدلې، لکه دانې پر لرګي د تبر د لګېدو غږ راووت. سړی په احتیاط لاندې ښکته شو، باغ ته ولاړ، د لښتي پر ژی کېناست، پایڅې ته یې وکتل، تکه سره وه. پښه یې لښتي ته ور وغځوله، رڼې اوبه پر پایڅه ور واوښتې، پایڅه یې وسولوله، ګوتې یې غوړې شوې. شاوخوا یې وکتل، یوازې میږیانو له ځمکې مړه خاوره رایستلې وه. موټی یې ډک کړ، لښتي ته یې ور وغځاوه، پر پایڅه یې خټه وموښله، یوه ژړغونې غږ یې پر بدن لړزه راوسته: د خدای سالمه، ولې؟ پورته یې وکتل، مشره مېرمن یې وه. سړی په بیړه ولاړ شو، ښځې ته مخامخ ودرېده، په غوسه یې وویل: ما نه ده وژلې. ښځې د سړي جامو ته وکتل، پر لمن یې څاڅکې څاڅکې وینه پرته وه، شونډې یې وخوځېدې. پوهېږم. سړي تر مټ ونیوله، جټکه یې ورکړه، په غوسه یې وویل: موږ 20 کاله ژوند سره کوو، یو بل ته معلوم یو. زه. ښځې چیغه کړه: ته دروغ وایې، د غوټۍ پلار هم تا مړ که. کړس شو، د ښځې له خولې لاړې باد شوې، د سړي ګوتو درد وکړ، چیغه یې کړه: څه چټیات وایې؟ ښځې ژړل. سړی د لښتي پر ژی کېناست، سر یې وځړېده، پایڅه یې اوبو ته ور ټیټه کړه. ښځې په ژړا کې وویل: بې ګناه وینه ده، خدای زدکه دې پاکه کړه. سړي په غوسه ورته وکتل. ښځه په کلا کې د پرې شوې وره خواته روانه شوه. سړي منډه پسې واخیسته، مخې ته یې ودرېده، ورو یې وویل: ولې مې خبره نه منې؟ لو، قسم درته خورم، ما به څنګه خپله ورېندار وژله. د ښځې په سرو سترګو کې کرکه پرته وه. سړي سوړه سویلی وایسته. ښځې په سونګېدا کې وویل: د غوټۍ په مماګانو پسې سړی لاړ، خدای که دې ښه ورځ ورنه ولیده. غوث الدین په خبره کې ور ولوېده: مه یې راباندې وژنه. ښځې په ملنډو وویل: هو، دا ته خو سخته نه ده. سړي ځمکې ته وکتل، ښځې ته یې لار ورکړه، بیرته د لښتي پر ژی کېناست. ښځې څو ګامه واخیستل، ودرېده، بیرته راستنه شوه، سړي ته مخامخ کېناسته، په ژړغوني غږ یې وویل: د خدای روی ومنه، له دې ځایه لاړ شه. سړي نیغ ورته وکتل، د ښځې شونډې وخوځېدې. وینې به توی شي.
سړي وویل زه له چا څخه نه ډارېږم، ما څوک نه دي وژلي، که لاړ شم خبره به رښتیا شي. ښځې وژړل د کلیوالو خولې خو اوس هم نشي بندولی، ټولو منلې ده چې ښځه تا وژلي، خپله لور یې هم همدا وایي، که نور نه وي موږ ته وګوره، دوه تور سرې درته ناست یو. سړي یوه شېبه روانو اوبو ته وکتل، وروسته یې سر پورته کړ، ورو یې وویل سمه ده، خو په غوټۍ پام کوه، زه به یو څه وخت کلی پرېږدم، تر هغو به خبره سړه شي. له دې سره ولاړ شو، د ښځې شونډې وخوځېدې. چېرته ځې؟ نه پوهېږم. غوث الدین حرکت وکړ، ښځې پسې وکتل، سړي کیڼه پښه درنه پسې اخیسته، وروسته د باغ تر پخڅې واوښته. سهار اته بجې د غوټۍ ماماکان راغلل، جنازه یې خپل کلي ته یووړه. دوی قسم یاد کړ چې غوث الدین به ژوندی نه پرېږدي. خلک خواشیني وو، ټولو غوث الدین ته ښېرې کولې، د یې تر لون سپي هم بدې ساوه. ورځې ووتې، باغ ته غواوې ور پرېښودل شوې، څارویو به پر وچو پاڼو خوند واهه، د خلکو مخونه چاودې شول، کله کله به پر کلي خړه دوړه راغله، وچې پاڼې به ورسره لاړې، هر څه سپېره ښکارېدل. د غوث الدین درک نه و، څوک نه پوهېدل چې چېرته تللی، خو کلیوال په یوه اتفاق د هغه په ورکېدو خوښ و. له غوټۍ سره د غوث الدین مشره مېرمن په کور کې وه، د کور ټول کارونه په غاړه اخیستي وو. د نجلۍ به ډېر وخت تبې کېدې، له ډېر ډنګروالې یې سترګې غټې ښکارېدلې. دا به تل پرته وه، نه یې خبرې کولې او نه هم له کوټې راوته. یو دوه ځله د حمید سپین ږیري پلار په ټینګه ور یاده کړه چې ماما خیلو ته ورسره لاړه شي، خو د یې خبره ونه منله. جانکو د ژمي لپاره تیاری نیوه، د بامونو کاږل خلاص شوی و، کادانه تر دروازې پورې له وچو وښو ډکه وه. د ژمي لپاره د سونګ موادو غم خوړ. جانکو په برج کې ویدېده، د حمید درک نه و. د مني یوه غرمه جانکو غواوو ته واښه وراچول چې د کلا دروازه خلاصه شوه. د حمید پلار په پټو کې ځان پیچلی و، نیغ د غوټۍ کوټې ته ور روان شو. نجلۍ ته شوله یې ایښې وه، خو قاب هماغسې ډک و. مازې له یوې څنډې یوه ګوله ور پورته شوې وه. بوډا وټوخل، نجلۍ ورته وکتل، ټیکری یې پر سر سم کړ. یوه شېبه دواړه غلي وو، وروسته سړی په خبرو راغی. د ولیانو او پیغمبرانو د زغم کیسې یې تېرې کړې. له نجلۍ څخه یې وغوښتل چې غم له زړه وباسي او ژوند ته په مینه وګوري. د تر ډېرو خبرې وکړې، وروسته غلی شو. نجلۍ ته یې وکتل، هغې غولي ته وچې سترګې نیولې وې. بوډا وویل غواړم چې یو څه درته ووایم. نجلۍ هماغسې غولي ته کتل. بوډا خپله خبره پسې وغځوله. ګوره لورې، بدی مه ګڼه، ته پیغله باید د ژوند د تېرولو لپاره یو څوک پیدا کړې. نجلۍ په بیړه ورته کتل. سړي وویل زه ستا ماما یم، بل به دې نه څوک غم وخوري، په شرع کې شرم نشته، د خیر خبره درته کوم. نجلۍ په حیرانۍ ورته کتل. بوډا په ډاډه غږ وویل غواړم چې تا خپل زوی حمید ته په نامه کړم. نجلۍ خپل تندي ته لاس ونیوه، له شونډو یې راووتل. ما په قرار پرېږده. بوډا ولاړ شو. ورو یې وویل ګوره بچو، ما ستا پلار ته هم ور یاده کړې وه، خدای خبر ولې دا دوستي ونه منله، خو اوس هغه نشته او زه دا خپل فرض ګڼم چې د خپلې خورزۍ عزت وساتم. فکر وکړه، تر حمید ګلالی ځوان نشي موندلی، تر 12مه سبق ویلی، په اخلاقو کې نوم لري، تر اخره خو به یوازې په کلا کې نه ناسته. له دې سره له وره ووت. نجلۍ یوه شېبه غلې وه، وروسته کیڼ لوري ته ړنګه شوه، له خولې یې ځګونه راووتل. لومړنۍ واورې د غرو سرونه سپین کړل، خو لاندې دښته او د کلي تر مخ خړ پټي لاندې ښکارېدل. هلته یوازې باران شوی و. له ځمکې د خاورو بوی لټېده. په هوا کې به د کارغانو تورې ګلې یوې بلې خواته تللې.
کله کله به د مهاجرو هیلیو یو سیل هم تیر شو. هر ښکاري خپل پټی درلود. پټي ته به یې د کاریز اوبه ورسمې کړې وې. کله کله به د هیلیو یو نیم سیل لنډه دوره وخوړه. له وزرو به یې شڼه هاری پورته شو. ښکاریانو به وازې خولې ورته نیولې وې. هر یوه به په ټیټ غږ وویل وزر مات وزر مات. معنا دا چې د دوی لخوا په جوړ شوي ډنډ ورټیټې شي. هر ماښام به د ښکاري ټوپکو 10-12 ډزې اورېدل کېدې. د ورځې لخوا به ټول کلیوال په جومات کې وو. خادم به هره ورځ توخانه بلوله. ملا به په تاوده ځای ناست و. ماشومانو به سرونه ټیټ نیولي وو. زنګېدل به. سپارو ته به یې کتل. هر یوه به په لوړ غږ خپل سبقونه تکرارول. کله کله به ټوخی او د پوزو د پورته کشېدو غږونه پورته شول. به چا سر پورته کړ. د 2 ګزۍ لښتې نرۍ څوکه به یې پر ولیو ولګېده. په بل سر کې به کلیوال ناست وو. زړو به خیرنو بالښتونو ته ډډې لګولې وې. تر مخې به یې 3-4 توفدانه ایښې وې. دوی پخواني وختونه ښه یادول. اوسنۍ زمانه یې په فساد ککړه بلله. ځوانان به هم یوې خواته غلي ناست وو. خبرې به یې ورو وې. کله چې به کوم یوه وخندل سپین ږیرو به بد ورته کتل. په همداسې یوه ساړه سهار د کلا دروازه وټکېده. جانکو ورغی. حمید و. ځوان پرته له سلامه نیغ د ولاړو کتار کوټو خواته ور روان شو. جانکو د ګلاب تیزه خوشبويي احساس کړه. په ځوان پسې یې وکتل. دا ځل یې سپینه خولۍ پر سر وه. تر ځان یې پټ وتاو کړی و. ګړندي ګامونه یې اخیستل. مخکې تر دې چې کوټې ته ورننوځي غوټۍ په بیړه په وره کې ودرېده. د ماما زوی ته یې لاس ورکړ. پرته له دې چې څه ووایي په چوتره کې یو زوړ لیمڅی هوار کړ. بالښت یې کېښود. ځوان ته یې د کېناستو بلنه ورکړه. حمید بالښت ته ډډه ولګوله. نجلۍ دالان ته ننوته. شېبه وروسته د ځوان تر مخ له شیر چایه ډکه پیاله کېښوده. ټیکره یې د ککرۍ پر جرړو ویښتو ورکش کړ. د لیمڅي پر یوه کونج غلي کېناسته. دواړه غلي وو. کله کله به د نجلۍ غاښونه یخنۍ سره وجنګول. نور هیڅ هم نه اورېدل کېدل. ځوان پیالې ته وکتل. له خړ چایه مړه تاوونه پورته کېدل. د چایو سور یې وکړ. ورو یې وویل څنګه یې؟ د نجلۍ سترګې له اوښکو ډکې شوې. کړنګ شو. یوه پیشو د ناولو لوښو په کاسه کې وخته. په عمر پخه ښځه له دالانه راووته. په پیشو پسې یې لوټه وویشته. بیرته دالان ته ننوته. حمید وویل زما د پلار په خبره کې څه وایې؟ د نجلۍ سړه ولړزېده. حمید سوړه سویلی وایسته. خبره یې پسې وغځوله. ګوره موږ ستا پرده کوو. نجلۍ غلې وه. ځوان له چایه غوړپ وکړ. ورو یې وویل بده یې مه ګڼه. پلار ته مې د بلې ننګور پیدا کول دومره سخت کار نه دی. خو ته یې خورځوې. په بد حال دې نشي لیدی. د نجلۍ سر ځوړند و. حمید ورو ولاړ شو. څادر یې ټک واهه. هسکو دیوالونو ته یې وکتل. ویې ویل فکر وکه. د زور خبره نه ده. تر اخره خو به دې په دې 4 دیوالو کې ګوښې نه یې ناسته. حرکت یې وکړ. څا ته ور وګرځېد. لاندې یې وکتل. د سپینو اوبو پر سر هیڅ هم نه ښکارېدل. سړه ساه یې واخیسته. له کلا ووت. غوټۍ بله چاره نه لیده. کوژدې ته یې تن ورکړ. واوره مخ په ختمېدو وه چې واده هم تیار شو. مراسم ساده وو. نجلۍ د خسرګنۍ کور ته لاړه. یوه اونۍ هلته وه. دوی کلا او جایداد یوازې نه شو پرېښودلی. ځکه نو ناوې او زوم دواړه بیرته کلا ته راغلل. کلیوال هم خوشحاله وو. د یوې ځوانې نجلۍ عزت یې خپله پرده ګڼله. دوی ټولو حمید ته دعاوې کولې. هغه یې د یوې یتیمې نجلۍ د سر سیوری ګاڼه. ورځې ووتې. د نجلۍ ژوند ته تمه پیدا شوه. رنګ یې ورو ورو بیرته راوګرځېده. خو لا به هم کله کله د خواشینۍ څپه پرې راتله. له څا څخه یې بد راتلل. ډېرې نه ورته کتل. جانکو به د کور د ضرورت وړ اوبه د کلي له کاریزه راوړلې. د څاپو اوبو یې یوازې مالونه اوبه کول. حمید هم خوشحاله و. موټرواني یې پرېښوده.
دی به ډېر وخت خپل سر پر ځمکو ګرځېده. د نوي کښت کرلو ته یې تیاری نیوه. دهقانانو ته به یې لارښوونې کولې. باغ او کرونده یې تر پام لاندې و. د کور په کوټو کې یې ګوتې ووهلې. چوتره یې سمټ کړه. دیوالونو ته یې سپین ګچ ورکړ. د غوث الدین درک نه و. د سپرلي لومړۍ ورځې وې. یوه غرمه غوټۍ غوا لوشله. جانکو د خور پر سر ورته ناست و. په لاس کې یې پړی ښکارېده. کوچني برعکس خوندر زورونه وهل. په وږو سترګو یې د غوا له غولانځې د شیدو راوتونکو دارو ته کتل. ناڅاپه د جانکو له لاسه د سخوندر پړی خوشی شو. سخوندر منډه کړه. د غوټۍ له زنګنو سره ولګېد. هغه کیڼ لوري ته کږه شوه. دیګ یې له لاسه وښویېده. پر پلاستیکي چوټو یې سپینې شیدې ور واوښتې. جانکو په بیړه دیګ ور پورته کړ. مټ یې د ښځې له ټټر سره ولګېده. ولاړ شو. سخوندر د غوا غولانځه رودله. جانکو د سخوندر پړی ونیوه. بیرته پر اخور کېناست. چوترې ته یې وکتل. حمید ولاړ و. دوی ته یې وچې سترګې نیولې وې. غوټۍ د غوا په لوشلو بوخته وه. شیبه وروسته دالان ته ورننوته. دیګ یې یوې خواته کېښود. د تنور پر سر پرته تیغ نه یې لرې کړه. د ګرمې مسالې بوی پر سپوږمو ننوت. یو تور دیګ یې له تناره راوایست. د حمید غږ یې واورېده. بوی خو یې خوږ دی. غوټۍ وویل. یو دوه بڅرې د لاندې غوښه پاتې وه. ښوروا مې کړه. حمید کونج ته پر زړه لیمڅي کېناست. تاخچې ته یې وکتل. د ګیلمي دسترخوان له یوه کونجه د پاستې ژۍ راوتلې وه. لاس یې ور وغځاوه. شیبه وروسته یې په ډکه خوله وویل. کاغذونه چیرته دي؟ غوټۍ په پوښتونکي نظر ور وکتل. حمید بله ګوله وکړه. شونډې یې وخوځېدې. د ځمکې کاغذونه یادوم. نصرو د خوړ پټیو ته نږدې پوله وهلې وه. د سینځلو نیالګي یې ایښودل. یو څه رامخته شوی و. ویل چې د ځمکې حدود یې تر هماغه ځایه دي. خو زما زړه ته نه لویږي. غواړم چې خبره ورسره سپینه کړم. غوټۍ خپل ټټر ته لاس کړ. په تور سپڼسي پورې د تړلو کونجیانو شرنګا پورته شوه. وروسته یې سپڼسی تر سر واړوه. ورو یې وویل. مور مې ټول کاغذونه د لرګي په صندوق کې ایښي دي. حمید کلیانې ور واخیستې. یوه شیبه غلی و. وروسته یې سوړه سویلی وایسته. په نیولې غږ یې وویل. خفه نه شې. جانکو مې نه خوښېږي. غوټۍ په بیړه مخ ور واړوه. حمید وویل. خوا مه بدوه. ځوان جان په کلا کې راته ګرځي. زما غیرت یې نه مني. غوټۍ په حیرانۍ ورته کتل. د حمید شونډې وخوځېدې. جانکو ته حاجت نشته. یو کوچنی مزدور به ونیسو. غواوې خو پیولی شي. د باغ په کارونو او د وښو په راوړلو کې به زه لاس ورسره وړم. غوټۍ په خواره خوله وویل. جانکو بد سړی نه دی. کوچنی په دې کور کې رالوی شوی. پلار او نیکه یې زموږ خدمتګاران وو. حمید وویل. خو هر رنګه چې وي زما نه خوښېږي. زه به په کلي کې پوښتنه وکړم. کیدای شي چې یو ګلالی کوچنی مزدور ور معلوم وي. غوټۍ خوله جینګه کړه. جانکو هیڅوک نه لري. دلته یتیم رالوی شو. چېرته لاړ شي دی؟ حمید په خبره کې ور ولوېده. په غوسه یې وویل. موږ د یتیمانو ذمه نه ده اخیستې. بلا وهلی. تر اورمېږې لاس نه راګرځي. لاړ دې شي بل ځای د مزدوري وکړي. له دې سره ولاړ شو. له دالانه ووت. د غوټۍ بدن لړزېده. ځای پر ځای ناسته وه. د په لومړي ځل د حمید غوسه لیده. وروسته یې سترګې له اوښکو ډکې شوې. دیګ یې بیرته تناره ته ور ټیټ کړ. چوپ په چوپتیا وه. کله کله به د دالان پر لرګینه ناوه د ناستو توتکیو غچا پورته شوه. د چنار رادیو قدرمنو اوریدونکو او د کوه قاف ښاپیرۍ د ادبي او داستاني خپرونې درنو مینوالو، دا و د خونکار ناول نوې او دریمه برخه چې تاسو را سره واورېده. هیله د خوښۍ به مو وي او راتلونکې برخې به یې هم را سره په مینه تعقیب کړئ. تر نوې او څلورمې برخې ما حمیدي او ارمان ته اجازه ورکئ. د الله په امان.